کارخانه هست دیگه. کارخانه خود چند نفر اینجا کدید کار میکنه؟ یک 17 نفر است. اختر د مدغه ترتیبات نیولې دي دغه لباس مې واسه موږ خپل نه خیر از همین کلچه من شما را میتون بازم به خاطر که افغانان میمانوازن یکم سرم دسترخوان یا سفرهشان کمک هیوادوالو ته د کابل ښاریانو ته څومره ډاډ ورکوئ چې سږ اختر به هیوادوال څنګه ولمانځي او د امنیت په هکله؟ سلامونه دوستانو، هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. اختر ته فقط 2 ورځې پاتې د کلچو په دکانونو باندې ډېر زیات بیروبار دی. د دوه ملګرو نه هم ډېره زیاته مننه چې په دې مصروفیت کې موږ ته وخت راکړ. هیله ده چې زموږ خپرونه تر اخره وګورئ. سلام برادر، خوب هستی؟ سلام برادر جان، خوب است؟ اسمتان چیست؟ لال محمد. محمد جان خوب هستی؟ فضل خدا من شما خوب هستید؟ از سال گذشته امسال چطور است در فروشات؟ خوب است. خب مگم شکر است که کم تاثیرات آمده. چقدر تاثیرات آمده؟ اٹکل کی بوگی در پارسال چقدر فروشات کردی؟ چند کیلو کلچه را فروختی؟ او تو فهمیده نمیشه گفتم. از ما تولیدمون به خدا زیاد است. از ما کارخانه اونده است. از کدام مواد استفاده میکنین؟ این موادای زیر میارد است، روغن است دیگه، این چیزاست. خود امید کلچه را تیار میکنین؟ بله، منزل بالاست. اینجا علیده منزل دارین؟ کارخانه هست دیگه. کارخانه خود چند نفر اینجا کدید کار میکنن؟ یک 17 نفر است. باز صاحب دکان تو هستی؟ نه، بچه که کایم هستم. خب بسیار تشکر. تشکر میده جان، بخیر باشید. سلام بیادر، خوب هستی؟ سلام، خوب است. اسمتان؟ اسم شاه محمد. میبخشید که بسیار مصروف. خواهش میکنم. در سودایتان کدام تغییر نامده؟ او قدر زیاد نیست، مقصد بازم سودا سابقه کده کم شده. بله. تشکر بسیار. وقتتان خوش. تشکر از شما. عید خوش. عید خوش. سلام کاری سه. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. څنګه کاری سه جوړ؟ شکر د الله فضل، تاسو کې برابر صحتمند یې؟ نوم د چه کاری سه؟ نوم عبد الله ده. عبد الله ده. څومره خسته نوم. قاری سه معزز، څومره سودا دی وکړه؟ څومره کلچې به؟ والله خو موږ خو دکان د خپل سودا وکړه، کور ته مکړه پوهې شئ. او دغه 15 زر وکړه. 15 څه کاروبار کوي کاری سه؟ دکانداري کو پیلان. د چه شي دکان؟ خوراک فروشي ده. تاسو دکان څنګه و سودا مو؟ د موږ الحمدلله خدای برابر ده، شکر ده. او کلچې به څومره اخلي؟ کلچې خو ان شاء الله کور ته هم دغه 3000 کور ته ماخېسي ان شاء الله. بس دونه فرق نه راغلی ان شاء الله. گزاره کیږي اوسم وضعیت ښه ده. اختر ته مدغه ترتیبات نیولې دي دغه لباس مې واسه موږ خپل پوهه شو دغه خپل تیارانې هم کړي سونه تیارانې کړي وته ان شاء الله. ډیره مننه. خوشاله تاسو نه مننه.
السلام علیکم. خوب هستین؟ بخیر اسمتان چی هستین؟ است؟ اسم من محمد ظفر بخش. محمد ظفر بخش. بله. محمد ظفر بخش جان چی کار میکنید؟ ما صاحب فعلا فارغ هستیم، بیکار هستیم. اونم من چی بودیم. گرفتی؟ ما صاحب به خاطر عید سعید فطر آمدیم یک ذره سودای کلچه خریداری میکنیم. به خاطر که در عید است. خدا چند کیلو میگیری؟ ببینیم دیگه چیزی که در وسط توان ما باشه. چی که در وسط است؟ 1-2 کیلو 3 کیلو خواد گرفتیم، از او بالا دیگه گنجایش نداریم. مشکلات در پارسال چی که در سودا کردی؟ در پارسال زیاد بود، چند تقریبا؟ تقریبا بسیار زیاد سودای ما بود، همه چیز بود. امسال مشکلات زندگی ها زیاد شده، مشکلات بیکاری و بیروزگاری سر مردم دیگه بازم هست دیگه. چطور کنیم، مشکلات ها زیاد است. خدا خیر کنه. یعنی مشکلات زندگی میں خو ایدی ما چطور میکنید؟ ایدی دیگه این حال شما اگه خوش هستین ما را باید ایدی بدین که ما در بیکاری و بیروزگاری ما زیاد شده. اینا ما هیچ کلچه نگرفتیم با خود ما، تو اینا بازم گرفتیم. این خیر از همین کلچه ما شما را میتونم پیش از اید کدیش افطار کنه. بسیار تشکر. ایدی خوش. اول هیده به همگی هموطنای خود، چی داخل کشور چی از داخل کشور هستند چی بیرون از کشور هستند، چیزی که هموطنای ماست، افغانای ماست، عید سعید فطر برشان تبریکی میگیم. خداست که خوش باشن، خداست که خوشحال باشن. با حق این ملت بیچاره افغانستان هم دعا کنن که اینا هم خوش باشن. خداوند تعالی یک آرامی، یک صلح، یک بیخی همه تو صلح امنیت در وطن ما بیاره. تشکر بسیار زیاد. شما هم زنده باشید. تشکر. تشکر. سلام برادر، خوب است؟ بخیر. سلام علیکم، خوش آمدین. تشکر برادر. اسمتان؟ اسم محمد آمد. محمد آمد جان، خوب هستی؟ پدر خدا شکر بخیر. تو دکانت هیچ بیروبار نیست. ولی در است که از سودا مودا نیست. از ما خود کاروبار نیست، کم شده بسیار زیاد. پارسال چطور بود؟ پارسال شکر الحمدلله خوب بود. چقدر نفرات اینجا می بود روزای عید؟ ولی فکر کنم شاید یک امی دکانم پر میشد. چقدر سودا در اون سال کردی که یادت باشه؟ یعنی شاید تخمیدی گردن هم بسته نشه 1000 کیلو سودا کردیم. او در اینی روزا؟ ولی دیگه تا فعلا خود چیز گپ نیست. کرای دکان 18000 پس. ای باشه تو پورا میکنی؟ ولی دیگه توکل به خدا، زور خدا میزنیم.
سلام کاکا جان. وعلیکم سلام جان کوکو، خوب هستین؟ تشکر. اسمتان؟ اسم موجی غلام محمد. عجیب صاحب خوب هستی؟ بخیر هستی؟ شما زنده باشین. شما خوب هستین؟ رمضان شریف بخیر میگذره ان شاء الله. تشکر. چطور هستی در رمضان؟ والا رمضان خوب بود و ما تمام مردمای مسافر هستیم. شرایط دی مملکت چندین دفعه دیدیم، خب بازم تحمل باید کرد. والا در ایدای قبل از اقتصاد مردم خوب بود، باز میوه خوش که انواع خود میگرفتن، ولی فعلا در این چون اقتصاد مردم ضعیف هستند یکم کلچه و نقل شیرینی اگر بگیرن اونم به خاطر اونم امکانات اقتصادی مردم ندارن، ولی بازم به خاطر که افغانا مهمانواز هستن یکم سرم دسترخوان یا سفرهشان یکم که یک چیز باید باشه که دوستا و مهمانای که می باید اقلا یک پذیرایی باشه. شرایط اقتصادی مردم خیلی خراب است. ما مردمای متقاعد هستیم، تا بالا 2 سال است که معاش تقاعد ما رو ندادن. تا بالا 1,20,000 تقاعد ما سالانه می باشه، نه دولت برای ما دادن نه دولت برای ما دادن. امروز چی میگه که چرا نمیتونن؟ برای ما میگن که امروز میتون سبا میتون دیگه میتون، در حالی که به حساب متقاعد یگانه پای افتاده ترین قشر جامعه است که نکارم کردن نکار بار کرده میتونن بالاخره با معاش تقاعد خود حقوق کس از پیش ما گشتوندن، ولی فعلا دیگه اون مردم کم زیاد معاش نمیدن، ولی متقاعد بیچاره که میسفید است پای افتاده است پولشون برشون بسشون کس نمیده. خدا خیر کنه کاکا جان. این مشکلات خدا خیر کنه. کاکا جان در ایدای پیش یا پارسال چقدر سودا گرفتی و امسال؟ اعتراض که در ایدای قبل که به حساب آدم میوه خوش مثلا بادام و پسته و بعضی چیزهای دیگر گرفته میتونستن، و تنها حالا من فکر 90% مردم ما به فقر گرفتار هستند، ولی گفتم حالا اگر نمی‌بینیم کلچه و چیزا حالا فعلا مردم تا پول نان خود ندارن، ولی ایجاب میکنه که این دست اگر قرض یا وام میکنن، ولی افغانا رو شما دیدین که مهمان نواز هستن، ولی سر مسافری خود چیز را میبرن. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سال سه جوړ بخیر قراری. شکر الحمدلله خیر د وظیفې پاکلو خپل نوم پاکله لیدونکو ته معلومات ورکړئ. زما نوم ملا آقا محمد عابد د دغه کنډک پیاده امیر اپریشن او د 215 قولي اردو عمري مربوط. ډیره مننه مولوي صاحب، خوشاله اوسئ، خیر اوسئ. هیوادوالو ته د کابل ښاریانو ته څومره ډاډ ورکوئ چې سږکال اختر به هیوادوال څنګه ولمانځي او د امنیت په هکله؟ انشاءالله اختر بیخي بشپړ امنیت تامین دی، بیخي په پوره سره اطمینان ورکوو چې زموږ وطنوال اختر ولمانځي، خپل کار ته دوام ورکړي. انشاءالله بیخي مشکل نشته، امنیت تامین دی. د امنیت په باره کې بیخي بشپړ امنیت دی. په خپله د مولوي صاحب اختر ته څه ترتیبات نیولي؟ ماشومانو ته د څه سودا اخیستې، ځان ته د کالي کړي یا څنګه؟ دا چې څه چې لازم دی هغه مې ورسره دغه کړی دي. تېر اخترونه د مولوي صاحب چېرته وله؟ تېر اخترونه په وطنو کې ورځی چې مو کوم ځای وطن د کوم ځای دی؟ وطن مې ولایت بامیان ولسوالي غندک. هلته د خپل علاقه کې هم همداسې اختر ته همداسې ترتیبات نیوله؟ نیولم چې اختر راتله به ترتیبات مې نیولې دغسې. ډېره مننه مولوي صاحب چې موږ ته دې وخت راکړ. خیر اوسئ، کور ودان. د لا نورو ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.